ددیر په شاهی کوټ سیمه کې د دیر سکورس کمانډرن په مشرۍ کې لویه جرګه ترسره شوې. جرګه کې لشپېته څخه زیاتو سیمه ییزو مشرانو ګډون کړی. په سیمه کې د بنیادي اسانتیاو د ښه والي، د متقابلو هماهنګو د پراختیا او د ورپېښو ستونزو د حل لپاره د مؤثرو اقداماتو په اړه سلا مشورې شوي. د شمالي وزیرستان په دتخیل تحصیل کې د ځایي بریګیډ کمانډر په ودریوسته او میګای کلو کې علم د ټول دپاره تر کمپین لاندې د موبایل انفورمنټ سکول دوره کړې. د جنوبي وزیرستان تحصیل توی خلا کې مقامي ونګ کمانډر د سول اسپتال توی خلا ایم ایس او میډیکل سټاف سره لیدنه کړې. د لیدنې په مهال د طبي سهولتونو د لا ښه والي او عملې ته د ورپېښو ستونزو په اړه خبرې اترې شوې. د اورکزو په کلایه سیمه کې د کمانډ اورکزو سکورس او مقامي مشرانو ترمنځ شوې جرګه کې د تعلیم د ودې په سیمه کې د روانو پرمختیایي پروژو خبرې اترې شوې. د ضلع کورمپاری ولی سیمه کې پوځي چارواکو له لورې د جلامای او نرارای کلیو مستحقینو کورنیو ته د روژې د میاشت لپاره مالی معاوضه ورکړل شوې.